کچری ستاسو ویښته ډېر زیات کمزوري دي او بار بار غورځېږي او نشونما نه کوي نو داسې څیزونه کچری دا تاسو په خپل روټین کې استعمالات شروع کړئ نو د هغې سره ستاسو ویښته هم مضبوطیږي نشونما هم کوي او بار بار د غورځېدو نه هم بچ کیږي او دا څیزونه موږ ویښتو ته فایده څنګه راکوي غوږ ورته کیدی هغه هم درته ویم. تاسو په خپل خوراک کې انډه خوړل شروع کړئ ځکه چې په دې کې پروټین او بایوټین دي او پروټین خو اسیم ستاسو د ویښتو او ستاسو د صحت لپاره فایدهمند دي او د بایوټینو کار دا دی چې دا ستاسو ویښتو غورځېدو ته نه پرېږدي او ستاسو ویښته مضبوطوي. دویم سویټ پوټیټو یعنې خوږ الو تاسو په خوراک کې شروع کړئ ځکه چې په دې کې بیټا کیروټین او ویټامین ای ده او د بیټا کیروټین کار دا دی چې زموږ د ویښتو نه کم لاندې ګلینډ دي کوم ته چې سبیشیز ګلینډ ویلی شي چې هغه غوړه ماده خارجوي چې هغه ته سیبم ویلی شي نو بیټا کیروټین د شبیسیس ګلینډ ته بار بار وایي چې تاسو دا سیبم خارجوي چې دا سیبم په وجه باندې ویښته غوړ او مضبوط پاتې کیږي او ویټامین ای ستاسو د صحت لپاره هم فایدهمنه ده ستاسو د سرمنې لپاره هم فایدهمنه ده او ستاسو د سترګو د نظر لپاره هم فایدهمنه ده او ستاسو د ویښتو لپاره هم فایدهمنه ده. د ویښتو لپاره ځکه فایدهمنه ده چې دا ستاسو د ویښتو پروټیکشن یعنې حفاظت کوي. دریم تاسو شنه سبزي زیاته استعمال کړئ ځکه چې په دې کې انټي اوکسیډنټ دي او دا زموږ صحت د فری ریډیکل نه یعنې کوم چې زموږ صحت لپاره فایدهمند نه دی د هغې کیمیکل نه زموږ صحت بچوي او په دې کې آیرن هم دی کله هم چې زموږ ویښته غورځېږي نو په دې دوران کې دا زموږ ویښته مضبوطوي او غورځېدو ته یې نه پرېږدي. په دې کې زنګ هم دی چې دا زنګ زموږ ویښته مضبوطوي او دا هم غورځېدو ته نه پرېږدي او د ریسرچ نه دا ثابته ده کم هم انسان چې خپل صحت هر وخت صحتمند ساتل غواړي نو هغه د شنه سبزي ډېره زیاته استعمالوي. څلورم تاسو په خپل خوراک کې ماهي خوړل هم شروع کړئ ځکه چې په دې کې اومیګا 3 فیټي ایسډ دي او دا ستاسو د ویښتو د صحت سره سره ستاسو د ټول وجود د صحت لپاره فایدهمند دی خو خبره پکې دا ده چې دا به تاسو په غوړو کې ډېر زیات فرای کوي نه. پنځم تاسو نټس یعنې خشکه میوه استعمال شروع کړئ ځکه چې په هغې کې فایبر هم دي پروټین هم دي ویټامینز هم دي منرل هم دي میګنیشیم هم دي یعنې بلا څیزونه دي چې دا ستاسو د ویښتو صحت سره ستاسو ټول وجود د صحت لپاره فایدهمند دي خو خبره پکې دا ده چې هر څیز تاسو استعمالوي نو په خپل مقدار به استعمالوي کچېرې تاسو بند خپل مقدار نه زیاتې وڅکلې نو دا هم ستاسو د صحت لپاره نقصاندې ثابت کیدی شي. د خپلو ویښتو مضبوطولو لپاره دا 5 څیزونه تاسو ریګولر باندې په خپل مقدار باندې خورئ نو ستاسو ویښته نشونما به هم ورسره کوي ستاسو ویښته به هم مضبوط وي ورسره او ستاسو ویښته به بار بار غورځېدو نه بچ کیږي. همدغه شان میډیکل انفارمیشن دپاره زموږ سره اوسئ او کچېرې هر قسم سوال ستاسو په ذهن کې وي نو هغه تاسو زموږ نه په کمنټ آپشن کې تپوس کولی شئ. شکریه. الله حافظ.